دلته کارونه وروره یا به واسطه لرې یا به پیسې لرې که دا دواړه نه یې والله خو نو یا به لیړۍ ته ولاړې یا به روزانې ته ولاړې بل کار نشته تیمور جانه اوس خو نه د ریړۍ کار شته نه د روزانې کار شته دا 3 ورځې کېږي په کار پسې ګرځم نه دا د محمود جان زه خبر یم بېکاره شوی دی دا خبر هم څه ده د لیړۍ دا هم په خدای کې سر رسېږي نه روزانه چې نه پیدا کېږي اوس وکړو څه په دې ملک کې ورورکه جانه هم زما کور دی زما اوس بچیان دي مور ده ورونه دي ټوله راسره دي دا نو اوس ډوډۍ نه غواړي د کرایې په سرای کې پروت یم خرڅ نه غواړي خوشحالي نه غواړي ډاکټر نه غواړي یو مېلمه ماته نه راځي هغه خو یې غواړي وروره چې د هره کۍ غواړي هغه خو مجبوره به چې ته بیا د هره کۍ هغه کور به ته ساتې او نو په دې چیرې پوهېږي بیخي ستړی ژوند دی بیخي ستړی کارونه ژوند واسطه غواړي هی کشکې زه بادشاه وای بیا به مو لیدلی وای چې دا ملک څنګه جوړېدی شته وایه نه جوړېږي دی وایي نه جوړېږي اخر یې په چا جوړوو ونیسئ ته یې باچا دغه یې وزیر زه یې بیا بیخي فریادي و غریب جوړ یې کړئ آزاد سیدی زه وزیر دی فریادي ته باچا ونیسه څنګه یې جوړه زه باچا باچا صاحب ته باچا صاحب یې باچا سلامت باچا باچا سلامت دا فریادي دی خپل فریاد یې درته راوړی دی مهرباني باچا صاحب د کرایې په کور کې اوسېږم کوچنیان راپسې دي هېڅ کار روزګار نه لرم نه هم څوک مرسته راسره کوي خو ته به کوي ته به کوې د یو کار غم مې وخوره خوار و غریب یم وزیره دا زه څه وینم دا زما په ملک کې څه غربت دی دا زما ولس ولې خوار و زار دی او زه نه یم په خبر ولې مې د دوی د حالاتو نه خبره دا خو ستا کار دی چې ما خبر کړې چې ولس چې پر څه حال دی وزیره ستا سره به زه پر کراره جوړ شم ته نور غم مه کوه زما خوار ولسه ستا ټوله دردونه به زه در راکمه چرت مه خرابوه دا خو زه نه وم خبر چې ته داسې په غمو کې وې نور به دې ټوله غمونه زه در راکمه وزیره دا چای ولې نه راوړئ باچا صاحب برق نشته چاوګرمي ور واچوم چای در پوی شوم ګاز هم خلاص شوی دی نو چای په چیش در وی شوم دا څه وایه وزیره زما په ملک کې نه برق شته نه ګاز شته دنیا چیرې ولاړه چیرې وختله سپوږمکۍ ته او زما په ملک کې تر اوسه نه ګاز شته نه برق شته په ما به دنیا رشخند وي زما په ملک ولې داسې کوئ وزیره ته باید ما د دې ټولو حالاتو خبر کړې تا زه نه یم خبر کړی ستا سره به زه جوړ سمه ستا سره به زه جوړ سم پرې به دې نه ږدمه پرېږدمه دې نه دی لږ ښه رشته ګوره باچې احساس کړي آفرین یاره احمد جان کشکې درشتاګو باچا وای او زه وزیر وای دی فریادي وای کار به سم وای وزیره د خولې سره دې چات کوه ته خبر یې چې د چا سره ګډې زه باچا یم ته وزیر یې دی غریب دی د خولې سره دې چات کوه زما توهین کوې ته زه باچا نه یم زه باچا یم زه باچا یم باچا دا ملک به زه جوړومه وزیره د خولې سره دې چات کوه داسې نه چې د دې ځای پر ځای بندي کړمه بس دی احمد جانه ډېر تمثیل دې وکړي یاره درځئ چې څونه وخته کېږي دا چې څه وکړه
یو باچا ته تاجیکا ورکړله یو باچا ته سمسي سپایانو چیرې یاست اعلان مې کوئ زه باچا یم سیدی باچا یم زه د ملک جوړوم سیدی باچا دی میشورم زه باچا یم بس دی احمد جان بس سیدی باچا دی درځه چې بویځو درځه چې دا په ده څه وسوله درځه چې ډاکټر ته یې بوز را باندې تاوان نشي درځه احمد جان راځه درځئ دروالا چیرې ځئ لیدنې لرې فریادیانو سره به دې ووینې درځئ باچا صاحب راځي درځه باچا صاحب وزیره ولې دا د کوم ملک دی باچا صاحب دا د هغه ملک دی دا څه وه دا زما د وطن بچیان پر دغه حال باندې دي اوس به قلم په لاس کې وای کتابچه بیا په لاس کې وای تعلیم به کولی ای وزیره پرې به دې نږدمه راځه باچا صاحب نو دا زه پر دغه حال پرېږدم ته سر روان شم ما دربار ته بیا راځي ته درځه دا څه حال دی زما په ملک کې دا زه څه وینم وزیره دا د خلکو مشکل دی خلکو اچولي د باچا صاحب خلک پوه کړئ چې دغه ما د چیش دپاره جوړ کړی دی خلکو ته لاس وارې وایي چې دغه ځای ته یې وراچوئ نو دا خو د هغو مشکل دی باچا صاحب د موږ څه وکړو د هرې ګاډۍ سره موږ نسو سره راتللی دا ټوله خلک زما دربار ته راوغواړئ یا تاسې راسئ وام راسئ وزیره دا څه حال دی دا زه څه وینم چې دا وینې زما ښار زما ملک به خواپاکې وای په درختو به سمسور وای زما د ملک ولس دغه ته ضرورت لري دا تاسې ډېر زما سره جفا کړې ده زه باچا یم زه نه یم خبر وزیره زه به تا پرې نږدم ستا سره به زه حساب کوم یا به دغه په تا پاکوم اوس ځو ناوخته زه نه ځم دا به پاکوو حتمن یې پاکوو زه یې پاکوم چیرې مې بیاست زه یم زه در پاکوم زما اړه لري دربار ته چې بیایي شاهي دربار ته وزیره 2-3 ساعته کېږي چې را روان یو پښې مې تڼاکې وکړلې دا زموږ ملک دا زموږ ښار ډمبر لري که نه لري که چې ما زه پر دا خامه رارې کړی زموږ ملک خو ډېر غریب دی موږ خپله غریبان یو بېکاره ګرځو ولې دا هر کال چې پر موږ باندې را سیلابونه او طوفانونه راځي دا نور ملکونه زموږ سره دا کومک کوي دا پیسې څه سي وزیره رښتیا وایي وزیره بلا جنو نور پرېږدم وزیره یاره اوس څه وکړو خو ډاکټر ته یې نو سره ولی ډاکټر هم څوک ډاکټر ته بیاست بس بینی سبا لابو کار دماغ مالا کار نه کوي درځه چیرې مې کنه بیاست؟ شاته درځه ماره جو کوئ زه ځم دربار راځه ډاکټر صاحب ته راځه احمد راځه یاره حال کیسه بلانم راځه تاسې زما توهین کوئ تکشیره توهین دې نه کوو توهین مې کوئ ځان چې کوو تکشیره سم لکه لاس آرام اوسه ډاکټر تاسې صاحب اوس د یو باچا سره ډاکټر صاحب سره اوس به دې علاج درو کې ته بړې ودرېږه امر کوه څه خدمت چې کولی شم ته ډاکټر دی مهرباني ووایه څه تکلیف چې دی مشکل زه نه
مشکل خو ته لرې چې د یو باچا بې احترامي کوې وزیره اشه تاسو وایاست چې به داسې شوي دي ډاکټر صاحب موږ د وطن پر مسایلو غږېدلو نو موږ دا فکر وکړي په مابینځ کې خبرې سره کولې د مسخرو مو ویل چې ته باچا دی فریادي زه وزیر هغه چې دی باچا سو نو داسې ژور ولاړې چې راوسه په باچې کې دی د باچې څه نه تاکېږي ډاکټر صاحب دا هدف دا دی چې یعنې خپل اعصاب یې د لاسه ورکړي دي ښه اوس پوه شوم داسې کم کسان شته چې د کار په اړه ډېر ژور فکر وکړي او په هغه فکر کې بیخي غرق شي خو د هغه فکر څخه راوتل یو څه ستونزمنه خبره ده خو خیر زه د ده د 2000 کیلو واټه برق جټکاو کوم کیدای شي په هغه سره جوړ شي وزیره تا خو زموږ ملک برق نه لرې دا 2000 کیلو واټه برق بیا ستا سره څه کوي دا تقسیم که په زما پر ولس باندې زما ولس برق نه لري نه لري لري صحیح دی ډاکټر صاحب صحیح دی بس ما ته یوازې مه راکوه ولس هم غواړي هغه ستا به تا ته درکوي او ولس ته به ولس ته تاسو هم تا ته درکوي نو راچپایا کړي دربار ته ځو دربار ته راځئ دې خواته دې خواته هاخوا دی دربار دربار دې خواته دی دا بل دربار دی چیرې دی ته نمک حرامه وزیره یا هیڅ خبره نه ده تاسو ما نمک خوړلی یا هیڅ خبره نه ده ما ستا سره ښه کړي دي ولې داسې راسره یا کوې زوم ښه در سره کوم مجاره والا آرام اوسه جان هیڅ خبره نه وزیره ده اعلان یې کوم نو کې آرام سه سپایانو راسې دی وتړئ کومه چې دا سپایان ته وایي ما پر وخت معاش نه دی ورکړی راسئ آرام اوسه یاره آرام اوسه بس ډاکټر صاحب درته ژر راسي ډاکټر صاحب پرې به ونږدمه ډاکټر صاحب راځي بس کار سم اعلان یې که اعلان یې که اعلان یې کوم اعلان یې کوم اعلان یې کوم اعلان یې کوم اعلان یې کوي تیموره محمده موږ د پارکه دلته څنګه رالو څه کوئ تاسې ما وژنئ اعلان یې که دا چې شکایت اوس وایي مبارک موسی د زمانو لیونی مې درسم کړي بویه زیباله آرام سره کښېنه احمد جان تیمور جان دا زه څنګه ځای رالم خو موږ په پارک کې نه وو ناست داسې حقیقتونه جوړه ده چې لیونی نه نشي ویلی څنګه حقیقتونه ته درځه نه به کوټه خبرې ما صاحب کار نه کوي بس